بسم الله الرحمن الرحیم. ایکس رے سکسون ٹائپس کی پاکے بانے خبر پاو چی دے ایکس رے ٹائپس چی کمیو دی او دا با مونتا چی دے پتا چی دے آغا بسند دے نو دا خبر یاد ساتھائی کل چی مونگا ایکس رے ٹائپس خبر کاو نو مونگا پا ڈسکوری دو مونگا ویڈیو چی زمون سرا کم کیتون چی دے د دې کیتون نا های انرژي الکترون چې دی په سپیډ باندې چې دی هم سي یا کبر څه سو های انرژي الکترون اونې وای بازو هم چې په های سپیډ الکترون چې دی هم سي نو دا چې په های سپیډ باندې رواني نو دا انوډ چې دی هغه ټچ کوي ټیک شو نو دا الکترون چې کړه د انوډ سره اونېږي نو د دې نه کوم ریس چې خارجي وړي ستوري کوم دا ویډیو چې دا ایکس رے نو ته کیتور نا چې کړه دی انوډ تا دا های سپیډ بار الکترون زی نو په دې کې به موږ دا په سره کوو چې د ایکس رے سټرایپ شي یا کم کم دی په دې کې موږ دا پته لګی چې کړه دا انوډ ټچ دی چې د ایکس رے سټرایپ چې دی هغه زوم سره کم کم دی ټیک شو نو د دې په بیس باندې اولنې کم قسم چې دی هغه ته موږ وایو کانټینیوس چې continuous x-rays what's continuous x-rays should see padhi mani chide zanko continuous x-rays dadi kasan chide te ma khabar ka zulu sara ke tote dadi ke tote na high speed electron chide ab ko to out the be anode ki yo atom ne to show the n plus the oda shield dadi anode ki yo atom ne د کیتون دا های سپیډ والے الکترون چې د دې ریلیشو انوډ ټچ کو چې کله انوډ ټچ کو نو په دې کې دا الکترون سه دې دا ډیفلیکټ شي چې کله ډیفلیکټ شي نو په دې کې دا الکترون ولګي دا کم الکترون چې دا روان دی نو د انرژي چې دا هغه خارج شي دا خپل انرژي څه کې هغه لوز کی لوز انرژي ټک شو دا چې کومه انرژي زموږ سره لوز کی دغه انرژي چې دا دغه انرژي چې کله زموږ سره ریسیږي نو دغه ته موږ وایو کانټینیوس ایکس ریز د دې موږ څه وایو کانټینیوس ایکس ریز د کوم الکترون وته په انوډ کې اټم دی هغه ټچ کو نو دا کوم الکترون چې دا ډیفلیکټ شي دا انرژي چې دی هغه بالکل لوس کی او چې کله انرژي لوس کی نو دا انرژي به موږ د څه په شکل وینو د ایکس ریز خو دې ایکس ریز ته موږ څه وایو دې ته موږ کنټینیوس ایکس ریز چې هغه ورته وایو دا زموږ سره اولنی کس دویمه قسم زموږ سره کوي دې دویمه قسم دې کاراکټرستیکس کاراکټرستیکس ایکس ریز وس کاراکټرستیک ایکس ریز چې هغه څه ده ټول لاسته ده پکې دې دا زموږ سره کوي ټوټه ٹھیک شو دا کې ټول دي دا د نه های سپیډ الکترون چې دی هغه کوټ دا دی شو دا اوس روان دي دا کې ټول الکترون چې دا روان دي انوډ طرف ته انوډ ته روان دي ٹھیک شو خو ته چې انوډ کې زوم سره یو اټم نه دا هغه اټم نه نیوکلس ته او د نیوکلس چې هغه په دې سره د شیل دي ټیک دا د دې بشیل کې زوم سره سره الکترون دی نو د دې د الکترون نه به د دې شیل د انوډ چې کوم اټم دی دا غي د الکترون سره چې ولګي نو دا الکترون ولګي نو د دې شي چې د انوډ چې کوم اټم دی دا غي په شي چې کوم اټم دی دا الکترون د دې نسو کول دی اوس دا نه کاو نو په دې کې سې چې لږو په دې کې دا چې کو شو چې د دې کې د الکترون سې چې هغه خارج شو ځکه چې د دې شي کې خپل الکترون او دې په سې لاړو هغه الکترون سره چې ټچ شو ولګي نو په های سپیډ باندې هغه الکترون د دې شي چې وېستو ته شو نو د دې قسمه دا چې کله اوباسي نو د دې کې مزوم سره چې دی دا الکترون چې دی هم د ځان سره انرژي دی او لوس کی او چې کله هم دې انرژي لوس کی نو ستې چې کوشي د دې کې مدار چې کوشي چې د دې نه کبرس خارج شي دا دې ته موږ کاراکټرستیکس ایکس رے چې دی هغه ورته وایي نو په دې ډول کې راځي چې دې سره ډیفلیکټ کیږي د الکترون نو د دې چې دی موږ کارډینوس ایکس رے دی دلته کې دا چې ورګي چې دلته کې د شیل چې الکترون وباسي ته شو چې کله د الکترون وباسي نو دلته د وژنې چې د دې د سوري کاراکټرستیکس ایکس رے چې دا ورته موږ وایو
وزو د دې کریکٹرسټکس کوم ایکسپریشن دي د نو مزید اصول دي هغه کوم او د کې دي ټیک نه ورته څه وای وای ځان سره دې پین نو کې چې تاسو دې بیا پوری د سترمشت کلاس په کوم وکه دی دا پر سره ما سره ای نوټ دی ټیک نه دا د ای نوټ یو اټم دی دا نیوکلیس دی دا د چارپیر سره هیڅ شیلو نه دی دا شیل دی ټیک شو تاسو په تدا چې اولنی شریکی زمو سره الکتروني او یبه کې د دمګه کې شی وای په دې مې شې چې هم زمو سره الکتروني د دمګه ال شی وای درې مې شې چې زمو سره دې کې ال ام د دمګه دې ام شی وای ته شو نو کریکٹرسټیک ایکسپریشن مو وایو د دې بیا زمو سره کیسو دې د کزمه چې کې سیریز ال سیریز ام سیریز N series and so on. Take that. Beata di ke mazid nur ismuna di gazwema chi ke alpha, ke beta, aw bal zun sar de ke gamma. Daga shantar L di hum di chi ke alpha, beata ke beta, aw ke gamma. Daga shantar L di hum di, aw da zun sar N chi de da hum di. Take that. Ha, bas de koi. وس دا کی الفا چې څه ده کی الفا ایکس ری شي یا کی الفا کوم سیریز شي دا موږ څه کوو شي ګوي د کیتون الکترون روان دي پس کې دا کیتون الکترون نه د کی شي سره ولې کی د پکې شي چې کوم الکترون دی هغه نه کوو او هغه پولیس نو دا کوم کی شي چې دا د الکترون نه بټر پاتې شو دا کوم شي چې نه خالي شو دلته پکیشن کوز الکترون نشتا نو چې کله پکیشن کې الکترون نشتا نو دې ته موږ څه وایو دې ته موږ کې سیریز وایو یا کې ایکس ری شي هغه هم وایو خو ستا کې الفا چې نه داس کې الفا دې ته وایي کپر سره دې کې پسې ورپسې کوم شي چې له ازو سره ال نو هر الکترون دا کوشش کوي چې زو لوئس انرژي شي چې دې لاړ شي نو دلته چې موږ سره کې شي چې خالي شي تو د های سپیډ الکترون دوجینا نو دا ال شي د الکترون مدا چې کوتي چې دا به زموږ سره د کې د چې د برابر ټوټ کی چې کله راشي دا زموږ سره سره دا کې ټوټ ټیک شو کله ورپسې شي نراشي ټیک شو ورپسې شي نراشي دا بل شي د کې د زموږ سره کې بیټ ورپسې چې بیا راځي دا زموږ سره کې ګاما دا خبره باندې دا اوس پوښ ها وسما سره ال یا ام دی یا ان دی نو دا مزي زوم سره چې دا دی له کوم زوم سره ال هاي کې اس بي رول کې ټول نه کانټ دی او زوم سره راغو دا ال شي چې په الکترون زوم سره څه کو کوستو ان چې کله هغه وستو دا خالي شو دا زوم سره ال ایکس ریز دی یا زوم سره چی دی یا ال سیریز دی وستا ال زوم سره خالي شو ورپسې چې دا زوم سره الکترون نه دی دا ال شي چې دا زوم سره راغو دا ال الفا دی بیا ورپسې زوم سره راغی ازوم سره کې بیټا دی بیا ورپسې زوم سره راغی نه ازوم سره کې نه مته دا که څنګه داسې نشي هغه داسې ورنوم دی خو په شرکت کې دا وایم چې د ایکس ری زوم سره پوتس مونږ دی یو کنټینیوس ایکس ری دی بل کریکٹرسټیک ایکس ری دی کنټینیوس ایکس ری کې د کیتون هاي سپیډ الکترون نازي د انوډ اټم سره ولې دی دا په ټیپلټ شي دا غلې چې کوم انرژي دا غلوشي هغه انرژي مونږ یې د ایکس ری سره کریکٹرسٹک دا شی چې های سپیډ کې ټول الکترون نارواني او زموږ سره کوم انوډ اټمي د اټم سره چې الکتروني کله یو شین نه چې الکترون نه کاونت کی بالکل او واسي د خپل خالص په پد کی نو د الکترون چې انرژي لوس کی چې کله انرژي لوس کی نو دا به چې له موږ د تصور باندې د کریکٹرسٹکس ایکس ریز وایو او دا به له دې اسمو کې ال ام نو موږ کوم تاسو وشي چې بیا موږ کومه ورشي شوی نو تاسو باندې Thank you.